بسم الله الرحمن الرحيم. سورة نساء رکو نمبر 17. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا فضل الله عليك کچری نوې فضل د الله پتا باندې ورحمته رحمت د الله لهمت طائفة منهم نقص کړي و یو ډلې د دوی نه ان یذلوک چې بیلاری کی تا یعنی تا اوخی نبی صلی الله علیه وسلم خو لکه دې ډلې خویولې او الله وته نوې ویلې کنه وما یذلون او نشي دوی بیلاری کولې تا الا انفسهم مگر خپل ځانونه وما یذرونک من شیء او نشي ضرر رسولې تا ته هیڅ نزل الله عليك الكتاب او نازل کړی دی الله پتا باندې کتاب والحکمت او حکمت وعلمک او خولې دی تا ته ما لم تكن تعلم هغه څه چې نه تا ته چې نوې ته پاغې باندې پوهه وکانه فضل الله عليك عظیما او دی فضل د الله پتا باندې ډیر لوی لا خیر فی کثیر من نجواهم نشتری خیر په ډیرو پټو خبرو د دوی کې الا من امر بصدقه مگر شته د هغه چا چې امر کوي په صدقه او معروف یا په یو نیک کار او اصلاح بین الناس یا په صلح اصلاح کولو په منځ د خلکو کې ومن يفعل ذلك ابتغاء او هغه څوک چې کوي دا کار د پاره د غوښتلو مرضات الله د الله د رضا فسوف نؤتيه اجرا عظیما نو سره د چې وربکو مونږ دوی ته اجر ډیر لوی ومن يشاقق الرسول څوک چې مخالفت کوي د رسول من بعد ما تبین رستر دینه چې ښکاره شوي دوی ته له الهدى چې ښکاره شوي د ده ته نیغه لاره ویتبع او تابعداري کوي روان شي غیر سبیل المؤمنین په بله لار سیوا د مؤمنانو نه سیوا د لارې د مؤمنانو نه نوله نو وبه یې ګرځو مونږ هغه ما هغې طرف ته توله چې دی ورګرځېږي دې ته ونسلي جهنم او ځای به د دوزخي وساءت مصیره او ډېر بد ځای دی د ورتللو اوس الله رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې دې خلکو خو په دې غلطو خبرو ته دوکه کړې وي او که چېرې دوی دوکه کړې وي ستا نه د بې انصافۍ فیصله هم کړې وي نو نقصان به دوی ته وي تا ته هیڅ نقصان نه و ځکه چې د الله په نزد دوی مجرمانو ته مجرم نه وې ته خو حاکم وې تا خو به فیصله کوله خو الله ته بچ کړې او تاله یې هغه پوهه درکړله چې کومه تا ته علم نه و یعنې د غیب علم تا ته نه و الله تا ته واضحه کړله دپاره دې چې ته د غلطې فیصلې نه بچ شې بیا الله رب العالمین فرمایي وای نشته دی په پټو خبرو کې څه خیر مطلب دا چې که په مجلس کې دوه تنه ناسي کو اسي لکه پټې خبرې د غوږ خبرې چې یې غوږ سارنې یا د غوږ خبرې چې دي دا ډېره زیاته د ګناه خبره ده بل بنده وچ په وجه په شک کې شي چې ګورې چې ما سې چلو کو چې په ما پسې خبره وکړه که نه دغه شانتي یو حالت ته بنده راشي نو پټه خبره کومه خبره به پټه کې الله فرمایي چې صدقه یا صلح راوستلی په منځ د خلکو کې یا د نیکۍ څه کاري چې ته غواړې چې ریاکاري ته جوړه نه شي او هغه پټ کې دغه خبره پټه ښیي نور پټې مشورې د منافقانو به دا کارو پټې پټې خبرې به یې کولې په یو بل پسې د یو نه به یې خبره بل ته وړه د بل نه به یې بل ته وړه نو دا کارونه چې دي دا د ګناه کارونه دي یو ځلې نبي صلی الله علیه وسلم صحابو ته عرض وکړو وایي ښځو تاسو داسې خبر در نه کړمه د داسې کار خبر درله درکړمه چې د مونځ او د روژې او د صدقې نه هم افضل دی نو صحابه عرض وکړو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته وښایئ نو ویې فرمایل چې د دوو کسانو په منځ کې روغه راوستل ځکه چې د دوو کسانو په منځ کې فساد جوړول دا دین بربادولو والا کار دی صلح راوستل دونه د ثواب کار دی نن سبا خلک وایي زما په کار نشته خپل کار به کوي که روغه کوي ودي کې که نه اډو ودي نه کې ورانه به خپل کار به کوي بلکې ورانې دپاره خوشحالېږو چې خو ټوټې ورانه ده که نه نو دا ډېره زیاته سخته د ګناه خبره ده د خلکو روغې راولئ صلحې راولئ د نیکۍ کارونه کوئ صدقې پټې پټې ورکوئ دغه د انسان د کامیابۍ دپاره دغه به دې په آخرت کې په کار راځي بیا الله فرمایي وایي څوک چې ځان له د بدۍ لاره خوښه کړي الله خو درته نیغه لاره ښوولې ده چې تا د بدۍ لاره خوښه کړه الله به دې په هغه لار روان کړي او جهنم ته به ځان په خپله واچي په ځان به ظالم شي ځان به په خپله جهنم ته واچي الله دې مونږ ټول په امان کړي